Hi everyone, this is Zahag Akmal. Welcome back to my channel. On this channel, we will learn full stack web development with AI tools. په تیر شوي کلاس کې موږ زده کړو د HTML paragraph او text formatting tags. او نن موږ یو ډېر زیات important concepts زده کوو. نننی ټاپک دی HTML attributes. او زه تاسو ته ګارانټي درکوم که په نننی کلاس باندې تا ځان پوهه کړو نو ته به HTML د یو نوي نظریې سره کتل شروع کړې ځکه چې تر اوسه پورې به موږ د HTML tags یوز کوله نن به موږ دا زده کوو چې د HTML tags څنګه کنټرول کړي او براوزر ته ایکسټرا انسټرکشن څنګه ورکړل کیږي او دا لیکچر په فیوچر کې ایمیج لینکس فارمز CSS JavaScript د دې ټولو په پوهه کېدو کې هم ستا مدد کوي راځئ سٹارټ اخلو چې HTML attribute څه ته وایي او HTML attribute څه څه دی دلته ډېر زیات سټوډنټ کنفیوز دي هغوی ته دا ښکاري چې د HTML tag او attribute دا دواړه یو څیز دی خو دا هیڅکله هم یو څیز نه دی tag او attribute دا دواړه ځان له کنسپټ دی سمپل ډیفینیشن attribute HTML tag ته ایکسټرا انفارمیشن ورکوي ته اوس ډیفینیشن یادومه راځه دا پریکټیکلی ګورو نو را به شي موږ خپل VS کوډ کولاو کو VS کوډ زموږ سره کولاو شي موږ به د دې نه راشو او اوپن فولډر ته اوپن فولډر چې موږ راشو په اوپن فولډر کې به زموږ چې په کم ځای کې هغه فولډر و هغه به سلیکټ کړو زموږ سره به ډیسکټاپ کې پروت و نو ډیسکټاپ کې به موږ خپل فولډر سلیکټ کړو دلته به زموږ سره فولډر کولاو شي بیا به دلته مونږ یو نیو فایل واخلو او هغه فایل له به نوم ورکړو attribute.html attribute.html سوري فایل به واخلو او په فایل کې به ورکړو attribute.html attribute.html او دا به انټر کو او دلته به د HTML structure راولو نو shift explanation mark او enter چې دا مونږ کله انټر کو نو دلته به زموږ سره د HTML structure راشي دلته به زه پی واخلم چې پی زه واخلم په پی کې به زه ولیکم چې welcome to my website او دا به زه په براوزر باندې رن کړم نو رائټ کلیک به وکړم او را به شم open with live server نو کله زه په دې باندې کلیک کړم دا به زموږ سره په براوزر کې اوپن شي دا زموږ سره welcome to my website sorry welcome لږ mistake spelling mistake دی او واپس دراشم دلته زه چیک کوم نو welcome to my website نو دا براوزر ته څنګه پته ولګېده چې دا پیراګراف دی ځکه چې مونږ براوزر ته دلته په VS کوډ کې پی ورکړی دی مونږ پی لیکلی دی نو ځکه براوزر ته پته ولګېده چې دا یو پیراګراف دی خو که دلته زه ایکسټرا انفارمیشن ورکوم نو هغه به زه څنګه ورکوم نو زه به راشم VS کوډ ته VS کوډ کې به دلته زه یو بل پی واخلم فار ایگزامپل پی به واخلم او پی کې به زه ورکړم چې welcome to my website دا یو به زه ختم کړم په دې کې به زه دلته ورکړم ټایټل بیا ایکول او بیا ډبل کوټس او په دې ډبل کوټس کې به زه ورکړم this is paragraph نو چې دا کله زرن کما او رائټ کلیک وکم او اوپن with live server کم نو زموږ سره به هغه پیراګراف دلته شو کیږي خو که زه کله دا کرزر دی پیراګراف لراوړم نو زموږ سره به براوزر یو ټول ټیپ شو کی هغه ټول ټیپ کې this is paragraph نو دا انفارمیشن زموږ سره د کم نه راغلی د attribute نه دا پیراګراف خو د مخکې نه هم دلته مونږ پی ټیګ ورکړو په پی ټیګ کې welcome to my website ورکړو دغه پیراګراف زموږ سره مخکې مو خو مونږ د پیراګراف ته ایکسټرا انفارمیشن ورکړو او دغه ایکسټرا انفارمیشن ته په HTML کې وایي attribute زه دلته تاته یو ریل لایف اگزامپل درکوم ومنه تاته ما ووې نوم مې درته ووې علي بس تاته صرف دومره پته ولګېده د نوم په باره کې چې علي خو که زه تاته ووایم چې نیم علي
एज 20 year सिटी लाहौर प्रोफेशनल डेवलपर नु तद दरी इंसान पूरा मालूमात पूरा इंफॉर्मेशन मिलाव शो नु तक शांति जमुन सरा टेक बेसिक ऑब्जेक्ट और एट्रीब्यूट एक्स्ट्रा डिटेल्स यो बल प्रैक्टिकल एग्जांपल अखलो नोरा बशु VS कोड था अब VS कोड के बदल तमु को इमेज also बता was run come or open with live server welcome नजल तो बजूं सरा हिस राने शी नूं सरा सा इमेज इस पारा वाला وكذا जब तक VS कोड की दे दा was attribute welcome और attribute जवर कम SRC अब या जा equal welcome और double quote welcome और पदी की जवर कमा nature.jpg और ज़दा वापस लायो विद सर्वर कम नजल तो जमुन सरा इमेज राहु उस ब्राउज़र तो इमेज एड्रेस मिलाओ शो एट्रीब्यूट एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन वर्को वो जमुन सर राजी एट्रीब्यूट सिंटैक्स सवाल याद पैदा किए HTML एट्रीब्यूट पर संग लिखे नु रूल्स हमेशा याद साथा पहला टैग जमुन सर राजी दल तमावा गस्तलो टैग और टैग मा क्लोज करो और पटीक किदल तमावा गस्तो एट्रीब्यूट और एट्रीब्यूट की माँ वागस्तला वैल्यू पहले जमुन सर टैग या एट्रीब्यूट और या वैल्यू फॉर एग्जांपल जदल तया बल एग्जांपल अखला सुपी मुकम्मल फहशै माइंड क्लियर शी दल तमावा गस्तलो पी और पी की माँ वागस्तलो एट्रीब्यूट टाइटल और टाइटल की माँ वैल्यू वागस्तला वेलकम नु पी जमुन सरा टैग रागले और टाइटल जदे दा जमुन सरा एट्रीब्यूट थे अब यहाँ पर डबल कोट दा कामा और दा कामा दा द्वर्ण कामो तवाई डबल कोट नु पदे डबल कोट के जिम्मा दा कम वेलकम अगस्ते दा कम वेलकम ने दक वेलकम जमुन सरा वीडियो दा पी पैराग्राफ टाइटल एट्रीब्यूट वेलकम वीडियो नु वस्ता बजहन के बदा हम यो क्वेश्चन पैदा कीजिए कि एट्रीब्यूट हमेशा वीडियो वाड़ी नु हाँ बिल्कुल हाँ एट्रीब्यूट तो हमेशा द वीडियो जरूरत है वीडियो बा पर डबल कोट के वर्के अक्सर बिगिनर्स मिस्टेक के और मिस्टेक से के हगा मतलब लिखी पी पी वागस्तलो अब पी की ब्या माँ वागस्तलो टाइटल और टाइटल की माँ वागस्तलो वेलकम वेलकम माँ संग वागस्तलो वेलकम नु अक्सर बिगिनर दसी मिस्टेक की बगैर डबल कोटा और वेलकम वीडियो वर गई नुदा गलत थे राइट सही संग दे सही दस दे कि पी वाखले और पी की मुंगा टाइटल वाखलू और टाइटल की मुंगा डबल कोट लगो दा डबल देता डबल कोट वाई मुंगा दा डबल कोट लगो और पदे डबल कोट के मुंगा या वेलकम वाखलू दा जुमुंग सरा डेर जात बेस्ट कैरेक्टर्स थे उस रूल नंबर 2 सवाल दल तो दा पैदा की एट्रीब्यूट बा पर कम जी के लिखे फॉर एग्जांपल मा वागस्तलो दलता h1 अब h1 की मा वागस्तलो हेलो अब हेलो की मा एट्रीब्यूट वागस्तलो अब हेलो की मा एट्रीब्यूट वागस्तलो टाइटल और टाइटल की मा वर कोडलो दिस इज हेडिंग और दा मा रन को नुदाबा ब्या ब्राउज़र जुमुंग सरस चल के दावा इग्नोर कई दा कम टाइटल दा एट्रीब्यूट जुमुंग वर करे दे दावा इग्नोर कई दा गलत थे दे सही जगह कम दे जुमुंग h1 वाखलू और h1 की दल तमुंग और को एट्रीब्यूट मावर को टाइटल और टाइटल की मावर को डबल कोट और डबल कोट की मावर को दिस इज हेडिंग एट्रीब्यूट हमेशा द ओपनेंट टैग क्लिक की जो बल एग्जांपल अखलू दल तमावा गस्तलो ए एनकर टैग अब एनकर टैग की मावर कोडलो पा href और href की मावर कोडलो https और डबल डॉट
www.google.com तमावली को ओपन गूगल او دا ما رن کړلو نو چې زه کله په دې اوپن ګوګل باندې کلیک کوم نو دا به مونږ سره ګوګل اوپن کوي کله زه په دې باندې ما کلیک کو نو دې مونږ سره څه وکړلو ګوګل اوپن کړلو زموږ سره ګوګل راغلی خو که چېرته زه د دې نه دا اټریبیوټ لرې کړم دلته راشم او زه د دې نه دا ایچ رف لرې کړم دا دې لرې کړم دا ماته لرې کړلو ایچ رف دې ما لرې کړلو او ما صرف اوپن ګوګل کړو او دا زه بیا رن کړم او لا یو سرور کړم او زه راشم نو دې باندې چې زه کلیک کوم دې باندې ما نه کلیک کېږي انکرټیک یوازې هیڅ هم نشي کولی ایچ رف هغه ته ډایرکشن ورکوي دا ایچ رف و زموږ سره اټریبیوټ ایچ رف دا زموږ سره دی اټریبیوټ او د اټریبیوټ ویلیو موږ څه ورکړې وه https :/google.com دا مونږه ویلیو ورکړې وه نو چې کله مونږ په دې باندې بیا کلیک کوو نو زموږ سره ګوګل اوپن کېږي ایچ رف ورته ډایرکشن ورکوي نو ځکه زموږ سره اټریبیوټ امپورټنټ دی یو ریل لایف اگزامپل زموږ سره یو ګاډی دی هغه ګاډی زموږ سره ته ومنه دا ټیګ دی د ګاډي اټریبیوټ چې کوم دی د هغه کلر دی د هغه سپیډ دی د هغه انجن دی یعنی ټیګ ابجیکټ ورکوي او اټریبیوټ چې دی هغه ابجیکټ کسټمایز کوي په ننني لیکچر کې مونږ زده کړله چې اټریبیوټ څه شی دی چې اټریبیوټ څه ته وایي او اټریبیوټ ضرورت ولې دی او ساینټیکس هم زده کړله رولز هم زده کړله ټایټل اټریبیوټ هم زده کړله او ایچ رف اټریبیوټ نیکسٹ کلاس کې به مونږ دا اټریبیوټ پریکټیکلی زده کوو اس آر سی وید هایټ الټ کلاس او آی ډي دا به مونږ زده کوو نو که دې ویډیو ستاسو هیلپ کړي نو لایک یې کړه او چینل ورسره ضرور سبسکرایب کړه او میلاویږو زمونږ په پریکټیکل لیکچر کې